د کابل د سړک جوړونو په پروژو کې د سړک نقشې په اوږدو کې موقعیت لرونکي کورونه ویجاړیږي. دغه کار سلګونه کورنۍ یې بې کوره کړی او د کورونو اړتیا یې زیاته کړې چې د ښاریانو پر وینا د تیرو کلونو په پرتله یې کرایه دوچنده شوې ده. طبعا میشتیم 1000 روپये یک کرای خانه، ولی یک کرای خانه 3000 روپये شده. تو فکر کو که روزی ما دای موچگیری توانش نداریم، روزی 50-60 روپये زیاد کار کنن نمیتونیم، قیمتش بالا دادن نمیتونیم، ایران به خدا ماندیم کجا بریم. اینول میگه کوش که ما برادر جانی شرکتی میگه چاپا میکنه، اینول ما آدمی غریب که میگردیم اولی کرایی پیدا نمیشه. دولت در این باره کوشش هم کرده سر نرخ‌های کرای خانه و چیزا کمی توجه کرده، بازم توجه دولت میخوایم که دیگه هم چه بکنه، به خاطر که مردم یک ذره دستش قید است. دا وضعیت د ګاونډیو هیوادونو څخه د افغان کډوالو د ایستلو او د هیواد ته د هغوی راستنېدو سره نور هم سخت شوی دی. د نفوذ زیاتوالی او د کورونو تقاضا د کرایې لوړېدو لامل شوی ده. د کارپوهانو پر وینا د کورونو او ودانیو د کرایې زیاتوالی په ځانګړې توګه په کابل کې دوه عامل لري. یو یې د ښاري کېدو زیاتوالی او بل یې هیواد ته د کډوالو راستنېدل دي. د دوی په نظر د دې ستونزې حل په کلیو کې د مناسب کارموندنې، د کرنې فرصتونو رامنځته کول او د ښاري کېدو کمول کېدای شي. دو عامل میتونه باشه، یکی که افزایش شهرنشینی و دومی موضوع آمدن مهاجرین از کشورهای همسایه هست. یعنی بعضی بازگشت مهاجرین میتونه این امر به وجود بیاره که ما با توجه به روند اقتصادی در حال حاضر که دارا هستیم، ایجاد زمینی مناسب و ایجاد اشتغالزایی برای تولید زمینهای زراعتی و ماندنی در روستا میتونیم این امر رو کنترل بکنیم و افزایش شهرنشینی رو کاهش داده. نوع تعادل قیمت ارزشی برای کرایه و خریداری زمین و خانه در نسبت به مناطق مختلف افغانستان عملکرد مناسب و مفیدی داشته باشیم. په ورته وخت کې چارواکي وایي چې د کابل د سړکونو معیاري کول یو جدي اړتیا ده او د دې لپاره د لارې په اوږدو کې موقعیت لرونکي شخصي ودانۍ باید ویجاړ شي او په بدل کې به ښاروالۍ ښاریانو ته تاوان ورکړي. طوری که ما در جریان هستیم، ښاروالۍ کابل به خاطر اجرای پروژه عامل منفعی که بدون شک مسئله سرک یکی از عمده‌ترین پروژه خواهد بود در شهر، نیاز به استملاک داره. استملاک پروسه را میگه که زمین‌های شخصی که وجود داره یا ساختمان‌های شخصی که وجود داره فراروی پروژه عامل منفعه قرار بگیره که بدون شک پارک، سرک و پروژه عامل منفعه از این دید مستثنا نیست. در قدم اول خساره ساختمان و در قدم دوم خساره زمینشان را دریافت میکنه. فعلا هم در جاهای مختلف شهر کابل پروسه استملاک به خاطر پلان‌های جدیدی که در سال‌های مختلف ما داریم اجرا میشه. خو د عدلیې وزارت په دې وروستیو کې د کورونو له مالکینو وغوښتل چې کرایه زیاته نه کړي. له کرایه کوونکو څخه هم غوښتل شوي وو که چیرې دوی له سرغړونو سره مخ شي نو شکایتونه ثبت کړي، خو سره له دې کرایه لا هم لوړې پاتې دي.